bismillah rahman rahim assalamu alaikum my dear students nan bubble topic mung da first year batch me ko chinum da topic is size and shape of bacteria guru chida bacteria size of shape chidiu pa kam size ki sumra gatti clear heart wale sumra re aw dem shape pa kam shakal ki milave ki nu awala de size the guri samung sa de bacteria size chikama ki de shi adwa de da do nawala de 10 micrometer pore The dona wala the 10 micrometer pore ho pasaki pal length edai length matlab ye dura be dog de lekin matlab ta mas bacteria da che madi basim pitara wala de si si nap ko de si no da pasum rai 2 to 10 like what he becomes to 2 micrometer wala pa 3 4 5 of what na what bacteria ki 10 micrometer da ha aur pia sipar asharya dona wala the 2 pore micrometer pore di wide te dasi plan wale The خو بکتیریا سائز ری اوس په موږ خبره کوو د شیپ چې بکتیریا زموږ سره په کم شیپ کې ملاوي نو زموږ سره د بکتیریا درې مین شیپ دي چې یو ته موږ وایو سپیریکل سپیریکل مطلب گول سپیریکل څه ته وایو گول راوند او بل له راډ راډ مطلب د سیو وګته دي مارکر په شان دي سی دیس از راډ لایک او بل سپایرل سپایرل مطلب د سپرینګ په شان دي کلیئر نګوري چې کومه بکتیریا زموږ سره ګوري نو هغه ته موږ کوکای وای کوکای یا کوکس یو شی د پرانټ کې نه کوکای وته وي او کوکس یو وته وي کوکس زموږ سره دی فلورل او کوکای زموږ سره فلورل دی او کوکس زموږ سره دی سنگولر ٹھیک ده دی مطلب دا چې زموږ سره بکتیریا ګوري دوی بیسیلای بیسیلای په زموږ سره بکتیریا او بیسیلای زموږ سره فلورل دی بیسیلای زموږ سره سنگولر دی او دا بکتیریا به راډ شیپ د دې مارکر په شان وګ دی بکټیریا وي دا تین نمبر شکل والا بکټیریا چې موږ سیاغ سپایریلا سپایریلا پلورل دی او د دې سنگولر د موږ سره سپایریلا هم دی سنگولر او سپایریل د سپرینګ لایک سټرکچر وي کې سیس کال سپایریل نو دا درې قسمه بکټیریا دي ګول سوک ګولی سوک د سوګدي او سوک د سپرینګ په شان وي اوس په دې کوکای یا د کوکسی بسلای او د سپایریلا څو خصوصیت وایي کریکټرستیک به وایو نو ګورې د کوکای لره شي کوم چې راوند دی ګول دا نان موټایل دی لکه دا بکټیریا د یوزینګ نه بل ځای کې حرکت نشي کولی ولی بیکاز اف د ابسنس اف فلاجیلا د دې فلاجیلا نه نو دار کته نشي کولی دا خبر خو اسانه شو چې کوکای والا چې کوکای کې څومره بکټیریا غو حرکت نشي کولی نان موټایل نان موټایل مینز چې ورک نه شي کولی دی ارینجمنت اوس ګورو ارینجمنت مطلب دا دی چې دا بکټیریا یو اوسی کې دو اوسی کې ګروپ شکل کې اوسی کې څنګه اوسی کې په دغه باندې خبره کوم نو ګورې دی ارینجمنت دا دی چې دی دا بکټیریا یوازې مو سي دی شي یوازې لکه دا اوسی یوازې بکټیریا نو چې بکټیریا یوازې اوسی کې نو هغه تمونګ مانو کوکس پوتو اوسی شو ماتو مانو کوکس چې بکټیریا یوازې اوسی کې نو مانو مینز ایک کنه دا یوازې دی یو دا بل څه موږ سره ډیپلو کوکای ډیپلو کوکای دي چې کله بکټیریا دوه په جوړې په شکل کې اوسي کېږي یو بکټیریا دا شو او بل دا در جوړې په شکل کې دیس از کال ډیپلو کوکای تین نمبر ارینجمنت دا چې دا بکټیریا زموږ سره د سې چین په شکل کې اوسي کېږي یو بکټیریا د سې بلا د ډیر شي خو د سې چین جوړې زنجیر کلیئر نو دیس از کال سټریپټو کوکای سټریپټو کوکای هغه بکټیریا چې هغه چین په شکل ډیر بکټیریا چې مشي او د زنجیر ہونے کې جوړ کړای نو دیس از کال سټریپټو کوکای اخر نه چا نمبر پکې دی سټریپه لوکوکای سټریپه لوکوکای دي ته ولګی دا بکټیریا چین دی او دی کې به بکټیریا د سې د ګروپ په کلاستر به جوړ کړی چې ګوچا ہونے کې دسی دیس از کال دا بکټیریا اوسې نو دیس از کال سټریپو کوکای دیس از کال سټریپو کوکای دیس از کال ډیپلو کوکای او دا مانو کوکای دا خو نو دی مبارک دا خبرې شوې د کوکای زموږ سره مثال دی د ډیپلو کوکس نمونې اوس د کوکای نه علاوه بیا زموږ سره بیسلای د بیسلای هم زموږ سره موټایل دی دا موټایل دی مطلب دا دی په سیوا او دا دی سیراټ شی بخا دا کوم وکټوري دا راټ شی بي د سې نو بدی بسی پلیجی لای دا موټایل دی ولی موټایل دی ځکه دې په پلیجی نو دی په مدد سره دار کټ کول شي خدا خبر مې دی ارینجمنت کو څنګه دې ارینجمنت شو نو بدی کې موږ سره یو بکټیریا چې وسیږي دا کدا یو دا نو دې ته موږ یو مانو بیسلس چې بیسلای کې دسی بکټیریا چې یو دی وسیږي نو دیس از کال مانو بیسلس کپرس کوز دوه بکټیریا جوړې په شکل وسیږي لګي یو دارټ بکټیریا دا او بل دارټ بکټیریا
کلیئر دا سی پلیجر دا پلیجر او دی په سی په ګروپ شکل دا دوه پیر کې سی پیر جوړې په شکل کې نو دی په شریک بیا دی ته مونږه ډیپ لو کو بیسلای او ډیپ لو بیسلای تدین علاوه بیا دا بکټیریا کې پرس کا یو داراډ بکټیریا دا بل داراډ بکټیریا د سی داراډ بکټیریا چې ډیر شي کله چې چیرې نور کړي نو دی ته بیا مونږ وایو سټریپټو بیسلای پرس کا وس دا بکٹیریا دا بیسلای کلا سره کلاس په شکل کې یو دا بکٹیریا د سی یو دا دا یو د سی دا ګوچا د سی ګروپ په شکل کې راوند د سی ناشتي د سی نو دیس از کال سټریپلو بیسلای سټریپلو بیسلای د دې مثال موږ سره سالمونیلا سالمونیلا هغه بکٹیریا چې هغه د ټایفایډ بیماری لګي ټایفایډ هاو از دا دریم قسم بکٹیریا چې کوم دي دا سپرینګ لایک سپایریلا او د سپایریلا زموږ سره موټایل دا هم موټایل د دې ارینجمنت موږ دا کو ارینجمنت کې پتا وو لکه دا دل کې چې سو کالونی یو کلستر شکل کې اوسې اندي په کالونی یا په کلستر شکل کې نه اوسې دا بس یو از یو دې موږ په طریقه باندې ارینجمنت کوم نو یو ته موږ ویبریس وای ویبریس بکټیریا بل سپایریلیم او بل تاس پاراکیټس نو دا ویبریس هغه قسم بکټیریا چې دیو سی کاما نه انګلیش هغه کاما د کاما سره دغه کاما پورا دسی کمپلیٹ ٹوسٹ پہ گئے کمپلیٹ ٹوسٹ پہ دھاوی دسی راتا شو بیا دسی تو کمپلیٹ ٹوسٹ پہ دیگی نشتے پورا نہ راتا شو دسی لگ راتا شو تو دیتا انگلیش یا اردو کا مقام اچھے مونگا پہ جملہ کی لگو نو دا کا کامی شان شکل جوڑی دا ویبریس کلیر بیا پس دیتے سپائریلیم سپائریلیم زمونگ سا یو دا سی بکٹیریا دا چھے پہ دیکی با خب پورا اوگت دسی سپرنگ لائک سٹرکچر بھئی اور بھلی کے با دا بورس دا گئی پلیجیل دا دا زموږ سره هیلیکل سټرکچر دی هیلیکل سی سپرینګ لاګ دسی کلیئر دا او دا بسی پلیجیل دا په دې نه علاوه بیا زموږ سره سپایروکیټس دی سپایروکیټس دا سپایروکیټس زموږ سره دسی اوږده او دسی سلندریکل شکل شان جوړې سي دسی سلندریکل دا سپایر دې ګولې خو دا شکل څنګه دی دسی تاو را تاو سپرینګ لاګ دسی پلیجیل ای او زیات تر دا بکټیریا نه دا زیات تر پیتوجینی فیتوجینیک اور پیروجن مطلب تھا سو تپا تھا چار ڈیزیز لگا ہوئی شپ جانداروں کی دسپائریلا مثال مقصد ہے لیپٹوسپائرا لیپٹوسپائرا یہ بیکٹیریا چا کر دی سپائریلا سے تعلق ساتھی مطلب دی دیو دا شکل نے دی شکل مگر دل دا شکل ڈسکس کروں سپرنگ لائک سپرنگ لائک نو دس سپرنگ لائک دس آلسو دا سپرنگ لائک نو زو امید کوم چې تاسو په سائز اینڈ شیپ او بیکٹیریا باندې پیښې انشاء الله په بل ټاپک کې ملاقات کی تھینک یو اللہ حافظ